د کندهار ګمرک اتباندې 12 میلیارډ افغانۍ اوید راټول کړي. د کندهار ګمرک ریاست د مسولینو په خبره روان المرس کال 12 میلیارډ 323 میلیون افغانۍ اوید راټول کړي، چې د تیر کال په پرتله 6 میلیارډ افغانۍ زیاتوالی شي. د کندهار ګمرک ریاست په تیر لس میاشتو کې د زیات اوایدو د راټولېدو خبر ورکړي. د کندهار د ګمرک ریاست رئیس مولوی محمد حمید احمد په خبره د اسلامی امارت په راتک سره اوس په ټولو ګمرکاتو او عایداتي ځایونو کې شفافیت رامنځته شوی او یاد اوید په شفاف ډول راټول شوی. د نوموړي په خبره د کندهار او سپین بولک په دواړو ګمرکاتو کې اداري کارونه منظم شوی او د مراجعینو ستونزې تر ډیره پورې حل شوی. د فساد کچه موږ سپر تر چا کړی ده، په موږ کې مخکې ډیر مشکلات وو، خو زموږ الحمدلله د فساد برابر باندې ټول ولس ته نو سر په سر اطمینان ورکوو چې فساد کچه موږ دلته صفر ته راټیټه کړې ده. ښاغلی احمد زیاتوي په تیرو لس میاشتو کې د کندهار او سپین بولک له ګمرکاتو څخه 12 میلیارد افغانۍ عواید راټول شوي، چې تیر کال ته 80% زیاتوالی شي. نوموړی وایي په ټولو اولیه خوراکي توکو مو 80% مالیه معافه کړې او په بعضو اجناسو باندې تروپې د ټیټوالي سره سره موږ د نظر وړ اواید لرو کنه چې زیادت په اوایدو کې لرو، اواید مې لوړ کړي دي. نو د تیر په پرتله باندې په دوه برابره یا په 80% په د سخت کال کې د تیر په کار په پرتله باندې موږ اواید لوړ شوي دي، او سخت کال د روان کال په 10 میاشتو کې موږ تقریبا نو چې اواید جمع کړي دي 12 میلیارده او 323 میلیونه. د کندهار ریاست مسولین ټول خلکو ته ډاډ ورکوي چې ټول برخو کې شفافیت رامنځته شوی. راټول سوي اواید په شفاف ډول تر بیت المال پورې رسیږي او بیرته به د همدې هیواد په بیا رغونه او مهم برخو کې مصرف کیږي.